السلام علیکم ملګرو جوړ اس په خیره سمې د چرته روغ او جوړ بس ملګرو څنګه کولای سو په ټوکن باکټ کې پرسج اکاونټ جوړ کو تاسو به د ټولو درمخه راځي کوم چا چې لینک در کړی یعنی تاسو اپلاین هغه لینک در کړی پر هغه باندې به د سټینګ د نسی چې کله هم کاپی سو بیا به راځي خپل ټوکن باکټ ته نو ملګرو ټوکن باکټ کې تاسو یوولس ډالره باید چې بی ایس ټي ولري یو نیم ډالر باقي BNB ولري نو تاسو به پر دا ډیسکوري باندې کلیک کوئ دلته به دا سرچ اپشن باندې کلیک کوئ دلته به هغه لینک سرچ کوئ کوم چې تاسو اپلاین تاسو درکړی ده نو بیا به راځئ کومه لیکه چې درته ښکاري پر دغه باندې به کلیک کوئ دلته ستاسو د اپلاین عکس یا نوم یا د آی ډي نمبر درته راځي چې هر وخت هغه آی ډي ستاسو د اپلاین د راپورته کړله بیا به تاسو نور مخته ځئ تر هغه وخته پورې به نه ځئ اوس پر دا راجستر نو باندې کلیک کوم اوس دا څه د سکرین مخته بیا او پر دا شنه ټیک مار باندې کلیک کوم راځم پر دا کمپیوټر باندې کلیک کوم دلته کوم پاسورډ چې ما ورکړی اغه پاسورډ ورکوم کوم چې ما ټوکن پاک کارت په جوړولو کې ما ترا کړو موږ یو د دې کا صبر وکړو چې تر څو پر لیول اکټیو سي پر دا رجستر باندې کلیک کوم ملګرو دله پر دا کمپیوټر باندې کلیک کو دلته بیا هغه پاسورډ ورکو کوم چې موږ خپل ټوکن باکټ ته په اول سر کې ورکړی دا او سب ورته کو چې یو لیول په اکسټر کې راته خلاص یا یو په اکسپور کې راته خلاص نو ملګرو دغه د زموږ اکاونټ اکټیویټ سو اکاونټ مو جوړ سو نو په دې کې به یا پر دغه اپشن باندې کلیک کو پر دغه اپشن یا پر دغه باندې نو زه راځم پر دغه باندې کلیک کوم یو د دې کا صبر وته کو ملګرو پر دا لوګین ټو یور اکاونټ باندې کلیک کو دلته بیا خپل پاسورډ ورکو پر دا کمپیوټر باندې کلیک کو دغه دې ملګرو زموږ اکاونټ جوړ سو نو ملګرو په دغه رقم تاسو کولای شئ چې اکاونټونه جوړ کړئ مننه کوم